ننګرهار والی د مشرانو جرګې رئیس فضل هادی مسلم یار په مشرۍ د ملي شورا پندلس کسیزی پلاوی سره په جلال آباد ښار کې د روسي قضیه پاړون غونډه وکړه. ننګرهار والی شاه محمود میاخیل، ولایت مرسیال تمیم عارف مومن، ملي امنیت رئیس تورن جنرال نظر علي واحدي، امنیت قمندان مل پاسوال عبدالرقیم مبارز، له مرکز څخه راغلي پلاوی او یو شمېر نورو مسؤلینو د وږي په پندلسمه جلال آباد ښار والی میلمستون کې د مشرانو جرګې رئیس فضل هادی مسلم یار په مشرۍ د ملي شورا پندلس کسیز پلاوی سره د روسي قضیه پاړون غونډه وکړه. د مشرانو جرګې رئیس فضل هادی مسلم یار وویل د ختیځ په کچه د ملي شورا استازو د ولسمشر سره په ناسته کې د یاد قضیې د عاملینو سره د قانون په چوکاټ کې د چلند غوښتنه وکړه او له ولایتي ادارې څخه هم ورته غوښتنه لري. هغه زیاته کړه د خپلو ملي امنیتي قواو ملاتړ کوي خو ټینګار کوي چې په ټولو عسکري قوانین تطبیق شي. هغه منصوبین چې کړنې یې ښه وي ستاینه لري ترسره او هغوی چې سرغړونې کړي باید له مجازاتو سره مخ شي. هغه د مرکز څخه راغلي پلاوي ته هم د څېړنو پر مهال د هر ډول ملاتړ ډاډ ورکړ. خورده سپارښتنه وکړه چې د نهادونو تقویه په خاطر دی عاملینو ته د محاکمه کولو هڅه وکړي. ننګرهار والی شاه محمود میخیل پلاوی ته ډاډ ورکړ چې ولایتي اداره په عدالت تامین کېدو ټینګار کوي او په همدې موخې په وړاندیز د ولسمشر په حکم دی ولایت ته لوړ رتبه پلاوی را رسېدلی. هغه د ملي شورا د ملاتړ څخه مننه وکړه ترڅو یادې قضیې د څېړنې ترڅنګ په راتلونکي کې د ورته قضیو مخنیوی وشي. د مرکز څخه راغلي پلاوی مشر او د لوی سرنوالۍ د کورنیو او بهرنیو جرمونو پر وړاندې د مبارزې لوی رئیس جنرال شمس الله احمدزی ډاډ ورکړ چې په پوره دقت سره به هر اړخیزې څېړنه ترسره کړي او په اړه به ولس او مسلمانو سره معلومات شریک کړي. د مشرانو جرګې رئیس فضل هادی مسلم یار په مشرۍ راغلي پلاوی کې د ولسي جرګې لومړی مرسیال امیر خان یار، د مشرانو جرګې دویم مرسیال ډاکټر آصف صدیقي، د ولسي جرګو غړو نبی الله باز، عبدالرؤف شپون، نوراغا ملکزي، ابرار الله مراد، نعمت الله کاریاب او یو شمېر نورو شتون درلود.